خاک پاکت بهشتم، وطن گلخنت لاله زارم، وطن خاک پاکت بهشتم، وطن گلخنت لاله زارم، وطن عشق تو افتخارم، وطن در رهت جان نثارم، وطن عشق تو افتخارم، وطن در رهت. شرکت هست تولیدی که هست تارا پرسپون دا تا پرسپون موش تولیده او مایده سپنجوز خب یا برکی دا موش پرسکو ایچ کم خوش پرسکو نو دا دیسی دا کم گاز ماز چیده دا جینی وزی دا گاز چیزی رو دی دا تشکو دیسی بیامو دا سی تیبی توشکی جوڑه او کدا که توشکی دا تخت خواه دا پارم بکار کیجی دا منخانو دا پارم خلق واری کاغا دغش جوڑ دی ما سی دغ او باندې چې د موږ لاس کاله وارنټي ورکړو د توشک نو په بازار کې زموږ په دغه باندې باندې شرکت تولیدي پنځتره خانځای بنانه ده. موږ شرکت چې ده د پرسپون تولیدو پرسپون چې ده موږ مواد سپاند ټوټو ټوټو سره دغه کوو دا بیرته پرس کوو پرس چې موږ کوي دا کوم وخت چې پرس سودو یې دسه دا ګاز د هر څه د باندې وځي نو داسې موږ زموږ طبیعي توشکې جوړوو. طبیعي توشکې دا ډېر مواد چې ده موږ د خارج سره وړو دلته بیا خپل بسته بندي کوو مشینران را سره شته هر څه سره شته بېرته ګنډل هر څه دلې کوو نو بیا بازار ته ارزه کوو. دا درې کاله مو کېږي دا کار موږ د پرسپون چې بازار ته مخکې د خلکو راوړل د ترکیې سره یا د پاکستان سره راوړل نو اوس موږ دلته په خپله تولیدوو خپل وطن کې او دغه دوکاندارانو ته ارزه کوو. نه فعلاً خو اوس په کابل کې زموږ دغه څانګه ده او غواړو چې اوس په مزار کې مې یوه څانګه دې خلاصه کړو. اوس په کابل کې چې ده په کارخانه مو چې ده په چارې سر سبزي سره ده او د مرکزي د نمایندګۍ چې مو ده په دغه کې ده شارنه او کلپشته سرک پنځم سرک ده پنځونو زمواري چې ده دغه کارخانو څخه راټولوو دا کوم چې د سپنج تولید کوي دا کارخانه چې دا سپنج تولیدوي د سپنج د ضایعات راټولوو موږ برته دا میده کوو بیا پرس کوو درس کوو نو دا چې کوم وخت چې زموږ سره کان مال دلته کم سي نو بیا موږ د چین سره د پاکستان سره